موبایل ان کی نو پاغه بانی فالتو نوٹیفیکیشن سکم د ډیر زیات راغلی دلته تاسو دا نوٹیفیکیشن خکاری دای د ډیر ش نوٹیفیکیشن یی تاسو راغلی صحیح دا تاسو د موبایل به ډک کړی نپدیزی کی دا نوٹیفیکیشن څنګه بندول غواړي دا کروم دی دا ګوګل دی دا تاسو ویډ میټ یا یوټیوب میټ یا تاسو ګوګل ته ورغلی او الته کی تاسو کوم سایډونه کلاو کړی نو هغه آن پاتې شوی دغه نوٹیفیکیشن آن وی دی ته پاپ اپس نوٹیفیکیشن هم وی د دې بندول طریقه څنګه دا په دې ویډیو کې منن مون خایو چیر مثال په تور تاسو په موبایل چې کم نوٹیفیکیشن راځي تاسو اکثر ویني هر لس منټه بعد تاسو موبایل دغه نوٹیفیکیشن وډک شي به ته ورځي یو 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 دریکه راځي په دې ویډیو کې نن زده کوم چې موږ څنګه د خپل موبایل دغه نوټیفیکیشن په اسانه طریقه باندې په 2 منټه کې دنه دنه ختمول شو او پرمننتلی یعنی بیا به ناراضي دا ویډیو تر اخیره پورې وګورئ که ویډیو مو خوښه شي د خپل ملګرو سره هم شیر کړئ لایک به ضرور راکوئ او دا غي سره حوصله زیاده پر به یو کمنټ کوئ او دا ویډیو به د خپل ملګرو سره ضرور نو موږ باور شو خپل کروم ته په موبایل کې چې کم کروم وي ګوګل وي هغه به کولاو کوي صحیح ده کروم دلته باور شي په دې کې به تاسو اچھا کم دے دا تھری ڈاٹ پخاری پری خیزے پری خی طرف تا دا تھری ڈاٹ برا صحیح دا سپین پدی بانی با کلک کئی ٹھیک شو دا پار موبائل کی دل تک لان دے سیٹنگ تا بور شوئی ٹھیک شو کتا سیٹنگ سیٹنگ تا چرا شی دل تک بتاوستا مخامخ کاری نوٹیفیکیشن ٹھیک شو پا نوٹیفیکیشن باندی با اول کلک کئی تاستا بدا غصی راواوڑی دا خپل چھ کم سیٹنگ دے پتا کہ بتاوستا نوٹیفیکیشن کلک کئی دل تک بلان دے راشی گورا یو شو نوٹیفیکیشن دے جنرل دے دا غبا نبند ہوئی دا با آن ساتھ ٹھیک شو جنرل به آن ساتی لاندې سایټ چې کوم دي دا سایټ ګورئ نه دا دا به تاسو دا آن دی نو دا بند کړئ ټول ان دغه سایټس چې کوم ما کولاو کړی دي زین واټس اپ بینک بازار فیسبوک دغه هر څه دا ټول ما ته راځي نو ما بند کړه ګورئ او ته سایټس بند شو بر جنرل به آن ساتی لاندې ان ایپ نوټیفیکیشن سیټنګ چې کوم دی دا دا هم تاسو ټول دا هغه اپلیکیشن ما کولاو کړی دا هم تاسو بندولې شي نوټیفیکیشن دي زنه ټول بند کړئ ٹھیک شو بیا ورشي بیا تری ڈاٹ مانی کلک کی سیٹنگ تور شی دا اہم زگے دے اہم آپشن دے دلتے کی بلان دی یخ تراشے گوری ہوتا پا دیزی کی دغا مخاما خو تاس تخاری سائٹ سیٹنگز سی شے سائٹ سیٹنگز پا دے بانی با کلک کی ٹھیک شو پا سائٹ سیٹنگ مانی چی تاسو دلتے کلک کی نو زمونگ سر با دا تاسو تراوڑی سائٹ سیٹنگ آل سائٹ کوکیز لوکیشن دا ٹولا غزا گونے دے پا دیزی کی بتاسو سکلک کی گوری ہوتا پپ اپس ریڈائریک مجھ تاسو اس خبر ہوکا کہنا چی دا پپ اپس دی نو دا بلوک کی گور ما بن کری دی پاپ اپس اینڈ ریڈائریکٹس دا ما بند کړی دي نو واپس می بند کوي نه ان کیږي بندیږي نو بند شو صحیح ده دا تاسو بندول شي لاندې بیا راشي یو بل آپشن دا غینوم د ډیټا سٹور په ډیټا سٹور ان دا ټول دغه چې کم دي دا ما ان کړی دي سایټونه دي ډاٹ کام ان ټول به تاسو تخکاری نو دا تاسو کلیئر آل ډیټا وای خته او دا ټول کلیئر کوي چې دا تاسو کلیئر کوي نو تاسو موبایل بم صفاشي 374 ایم بی بم در لدر کی یعنی مطلب سونه ایم بی چې دي کوکیز دا به صفاشي ہوم سکرین بم صفاشی نو مطلب تاسو موبایل با بیا چې کم دے صفاوی او دغه اپلیکیشن چې کم دی دغه تاسو کولاو هي نو وس په تاسو ته نوټیفیکیشن ناراضی پاپ اپس په ناراضی صحیح ده نو آل ڈیٹا هم ڈیلیټ کړي او پاپ اپس چې کم دی نوټیفیکیشن یا ایڈز اشتہارات هم تاسو په خپل موبایل باندې په دې طریقه باندې تاسو بندول شي که ویډیو مخ خوښ وي ضرور لایک او شیر راکړئ